الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر، أو كما قال. نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي کہ دنیا دا مسلمان دا پارا یو جیل خانہ دا، او دا کافر دا پارا جنت تے او خوشحالی دا. سرنگ چ یو سڑی پجیل کی وی، نو پجیل کے دن نا انسان قید وی، دا خپل خوخ مطابق جنتی نشی تیرو لے، زندگی و جن دے ٹول دبل دخوخی وی، ناستا ولاڑ دبل پخوخا، خوراک و اسکاک دبل پخوخا، خوب و ویخا دبل پخوخا، ڈوڑے و لوگا و تند ٹول دبل پخوخا. دی پا جیل کی قید وی، خلق وی لکا زستا سے قیدی خونے ما. دا غرنگی دا مسلمان جن با پا دنیا کی دا خپل خوخی نی، دا اللہ پا خوخ بی، دا دا ناستا، دا دا ولارا، دا دا گردی دل، دا دا خوراک سکاک، دا دا خوب، دا دا ویخا، دا طول با دا اختیار نی، دا با دا اللہ او دا رسول پا اختیاری. او دنیا دا مسلمان دا پارا خوشحالی دا، جنت کی اوسڑی پورا خود مختار ای، آزاد جنتے رہی، ناستا ولاڑا سکل گرزے دل، ہر سے پخپل اختیاری، سمر چ دے ڈوڑے خوری، سمر چ دے بس کی، سمر چ دے گرزی، سچ دے زلمنی. ولہم فیہا ما تشتہی الانفس و تلذ العیون، دا انسان زلچ سغواڑی پا جنت کی اغب ملاوی گی. دا غرنگی دا کافر پا دنیا کے جن بدا سی کی دا دزل سغواری اغا اغتا ملاوی گی، کی سغواری دا دنیا خواہشات غواری، سیل غواری، پا ولالا کی دا اللہ دا حکمون زن پا بن نگرنی، پا ناستا کی نگرنی، پا گردیدو کی نگرنی، پا خوراک کی نگرنی، پا عقیدہ کی نگرنی، پا عمل کی نگرنی، دا دا کافر دا دنیا جن شو. او دا ولی منگم پا دنیا کی عمل کو، سخا کو، سبت کو، کافر ام کئی، وزا منگ دا نیک عمل اجر اللہ منگ لبا پا اخیرت کرا کئی. او دا کافر دا دے نیک عمل اجر اللہ اغت پا دنیا کی ور کئی. دا کافر خواسم اخیرت تبا دے و برباد دے، دے دلتا دروغ نوی مثلا، دوکا نکئی، نو چه ده سمره نیک عملون او کل چه سنگ من لاری کسی جوڑو کافرم جوڑای، من چه سنگ ده گاوندی سر خسلوک که وغیم کئی، من چه سنگ ده مشر قدر که وغیم کئی، نو ده من مسلمان تا ده ده طول و خو عملونو ده نیکو اجر ده با آخیرت که مداویگی. دنیا که با تکلیف و آخیرت به انشاءاللہ ده خوشحالوی. او کافر تا ده آغی ده آغا خو عمل دنیا که چه خیدی، ده خدای پنسخ ندی، لیکن اللہ پنسخہ عمل اغدی چی ایمان و سرائی.
خو بیا د دنیا په حساب کتاب کې چې دې کم خامل کین دا غي اجر غت الله په دنیا کې ورګي چې دې دونه وي چې الله ما خدا اخرت کې دونه وي الله تا یا الله ما خوم خاملونه کړنی الله به جواب ورکړي چې یو دا غي اجر تا په دنیا کې حاصل کړی دنیا کې دې خیر خوشاله ته لري. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکل رب العالمین جہنم پیدا کر او دا جہنم عذابو نے پیدا کر نو حضرت جبریل علیہ السلام میں مقرر کہ تلال شاو دا جہنم سیلو کر سنگ شیلے سو بوترانی دیشو کب نشی حضرت جبریل علیہ السلام چلالو دا جہنم نے گیر چاپی را چکرے او والے دا غیر عذابو نے او قتل رب العالمین تراغے اللہ ذل جلال تے تپوس کی سنگ جہنم سنگو خشیر کے خراب شیر سوک بور تراشی کا برا نشی یا اللہ او یا خلیر لوی عذاب دے سخت اور دے او راتلل خسک ایخو کچام دا دے ووری دل دا جہنم او دا دے عذاب نہ خبر شو نو اللہ خلق بتے او تختی سوک برا نزدے مرتا نشی اچا کار سرے چی سوک اور لرازی اچا کار سرے چی سوک غنو ازغو مارانو لرمانانو لرازی اللہو کچام دا جہنم واردل طول خلق باتی تختیو با مولنیز دین لرازی بیات رب العالمین دا جہنم نا گیر چا پیر دا خواہشات نفسانیہ و دا گناہو نا توق لد حدیث پاک کی رازی بد عملی حرام خوری دا دنیا دا ازاد جن دا دنیا دا فحاشی او دا خواہشات کی دائر انسان ورطا ذلك کی گی انسان ورطا شوق کی گی اگر چی دا اللہ ندی خواہ دا انسان لوتا مائل بھی دیت گیر چا پیرا توق لد زتا ور شوی تی بیاو گورا تی جبریل علیہ السلام دوبارا ورا گئی او دا جہنم نا گیر چا پیرا دا انسانی خواہشات تولی دل دا نفسانی خواہشات کی دا خدا ندی خواہ خدا انسان دا لوتا پا شوق کی اور سی اولی دل راغ رب العالمین نوے اس دے سخیال دے وی اللہ یریگم چی دا طول خلق دے دو زخت وردن ننش لکا دے خواہشات لبا خلق رازی او چی دے لرالنو نیخ دا جہنم غالا دا وغور دے گی با او دا غیو مثال دا دوالو جہان و مبارک سردار ورکی و زین در کوم لکا دا بلف چی بلی یا شمع چی بلی نو دا خو مصیبت تے شمع چی بلی دارت اگا خو اور دے پتنگ را منڈا کی دا روان شی اس پتنگ تا آغا دا شمع نگیر چا پیر آغا رانا دیر خشت اخکاری کل و تخکاری غوی دا خو کل رانا خشتا شده را منڈا کی خوچ رانا تا رانی دیش وزاری اسو لگلان دیر اتروزی آغا رانا کی دن نبیا اور دے با آغا رانا کی دن نبیا حلاکت و مصیبت تے یا بلف لراشی اوزان ور پوری مگی چی دا خو دیر کل شده و خشتا شده چی زان لگون دی ورنیز دیشی دا بلف آغا طوی دی وزار و سرو لگی گی نو وزار اس وزی او چی تاسو قتلی نو دا بجلی لان دی سار وقتی سمرا دا پتنگان و وزار پرتی و امر پتنگان پرتی چرگی پی لگی خوریه دا قرنگی دی کافر تو دی بدعمل تا دا جهنم خشتخ کاری دا جهنم نگیر چا پیرا چی دا کم خواهشات تی دی انسان او دا گناه و تا خشتی گناه خو سلی تا پسترگو که خشتخ کاری دا فسق و فجور و گناهونا دعوت دا سی مزین و خشتق دا خواهشات دعوت مزیدار کاریگی که دیر وطا منگوائیو چی گوره مور نزده که گا پتنگ تا دیر نسیتو نکو چی مور دا گوره تا تا خورانا کاری خو گوره او بده سوزی تا تا خودا دیوخ کاری خو گوره در نور ده او بده سوزی پتنگوی ندا خوره خشته شده دنیا رو خانکلا خو چی ورشی پا کتاباشی دا قرنگی دا مارونو دا بدعملی مثال دیر جهنم نگیر چا پیر تاو دی منتخش تخکاری مزیدار خکاری کافر تخکول خکاری چی ورزم و چی ورشی دا جهنم پا ور بسو دی بیا نبی کریم صلی اللہ او نبی علیہ السلام فرمایی که دا تاسو تا چغی واما چی اے خلقا دا ور نا دی خواشه را دی خواشه گوری دا لکا پا تن تا جی سنگ اغا خش تخکاری دارنگی تا تم دا کل شیخ کاری خو گوری مور نزدی که گے دا تبیشی ری بیا رب العالمین دا جہنم دا جنت پیدا کریر خشتا و خکولی جبریل علیہ السلام ورلو گو تلاو شد و گو چی ویکت جنت کے خوشحالے و لیدلی بوٹی باغونا او آغا دا جنت حسن و تازگی و لیدلا اللہ لراغی وی سنگا جبریل او دی لیدل وی اللہ دیر خشتا سیز دی پیدا کرن
ډېر خشته خوشاله دي څوک براشي ول الله که چا واورېدل د دې نوم یې واورېده او دا خوشاله واورېدې هیڅوک به پاتې نه شي ټول بدلته راځي رب العالمین ته بیا د دې جنت نه ګیر چاپېره ده عبادتونه دا سختۍ ته وکړې عبادت خو سختي ده جهاد او جهاد ظاهر کې خو سخت شی دی مونځ په اوړي کې راتلل او په ژمي کې مونځ کو زکات خو مال ورکول دا خو ګران کار دی حج پیسې به م ورکې او سفر به م کې سخت مشقت شی دی روژه او بیا په اوړي کې دال په شکال لوجې دا سختۍ ده عبادتونه رب العالمین د دې جنت نه ګیر چاپېره ته وکړل په سخت شکل کې جبریل علیہ السلام ته دوا شته وسوره دې ورغه او د جنت نه گیچا پیر هغه عبادتونه د سخت سيزونو په شکل کې ولیدل سختې ولیدې واپس راغې په سر خیال دی الله وی دنه خوړر مزیدار او خشته دی خو سختې ته گیچا پیر ته ودی یقین مې نه لري کسو کوم ورته را نږدې شي د مارونو دا د دوالو جهان مبارک سردار فرمای او د قسم مثال دی منتدا گناهونه دا خواهشات دا لري خشته او مزین ښکاریږي سړی وی راشه مړه ورزپه یل نړی ډول شي دی یل نړی د خواهش شي دی خو دا په حقیقت کې د پتنګ د پاره د ډیوېغه اور دی د هلاکت او د سوځېدو او جنت منتدا ښکاری چې یره دا خوره منز دی او دا سختی دا خدا سختی دومره سختی څه خبره نه ده انسان د انسان د وس نه بار شي په الله پاک په انسان نه بار کړي چې ورنيز دی شي ورم شي دغه سختی ستانه غد جنت دا رسیدو ذریعہ الله دې موږ جنت ته بولي نو دنیا د مسلمان د پاره جیل دی دې بدغه سختۍ برداشت کړي دا تکلیفونه برداشت کړي د جیل د خپل خواهش نه الله د خواهش مطابق نه بوي لکه زمونږ داخله کې دیګ نه پکې دا ویجرا غوردي لوی شي نه دیګ نه پکې ویجرا غوردي نه دوګه سينه دا د دیګ نه پکې ویجرا نه غوردي چې بیا د غورونه هغه کېږي دا غټ غټ سيزونه چې دا لسته او پیندل لسته او شل شل کسان پکې نه دا سی غټ غټ اترې غوندې سيزونه دا اترې پشانته دا سی سيزونه بو بس نبی علیہ السلام مبارک وی ډوډه چې څنګه دا کتنون راو باسه نو تنور بندوي تنور لپاره خلک خانه کو غیر کی او دا کټوې نه چې څنګه وخه راچوي زر په سر کې او دا کټوې نه چې وخه راچوي کټوې مګه ته کټوې وا په بل چې ما چې په کاسه راچوي کاسه په وردن نه کوي قسم دې حدیث کې راځي چې نبی علیہ السلام مبارک په خپل لاسونو باندې ډوډه راغشته ورو چې کوله ټوټه ټوټه کول او کاسه به علمول او غوخه او خوروا به راغشته په غیره پاسه به چوله ما ته ډوډه سرید دا د نبی علیہ السلام خوخه او ما ته ډوډه او صحابه ته شابه شروع کې خوره صحابه په شروع کې خوره کې شروع کړ یو ډله وطلا بل براتل چې کوم مړی دی ویځه خندښت خله بس بس خوره یو ډله براتل بل با سلام درې زره کسان په ماړو شو درې زره کسان حضرت جابر فرمای وی ټول چې خلاص شو نبی علیہ السلام ډوډۍ خوړه مونږه او خوړه وی ما تنور ته قتل اوړو ام اقسیو چې سین مخ کې نو تنور هغه څه ډکو چې سین مخ کې یو پټې نو کم شوی او چې دا کټوېلې مې سر چت کا نو غوخه او مغه څه پکې پراته و چې سین ما علا لکړې پکې مې جوړې پټې پکې یو تیکم پکې نو کم شوی اوس دې خو د وسې دونه الله خی یو طرف ته د نبی علیہ السلام لکه الله تعالی کوم طاقت ورکړي هغه درته خی چې ګوره دا څنګه چې کو غواړي ولا غواړي نو الله تعالی د رزق دومره بندوبست کولی شي چې په دریو کلو اوربشو باندې او په یو رکوټ کلو کې درې زره کسان مړیږي باقی پاتې کیږي لیکن بل طرف ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم جون ته وګوره صحابه ورته الله رسول دنیا نه غواړي الله نه لګ دنیا غواړي وینا غواړي ولی وی چې وګې ما نو الله ته فریاد وکم زاری به وته وکم چې وګې سړی چې وګې نینو فریاد نه کوي چې وګې نو فریاد به وته وکم زاری به وته وکم او چې مور شم نو شکریا به ادا کوم کنه سړی چې وګې شه ډوړې خو نو بیا الله شکریا ادا کوي الحمدلله او چې مور په مور رواني دي شکر نه ادا کوي او چې وګې په وګې رواني نو بیا هم فریاد نه کوي نه کله به وګې شم نو الله به یاد کوم چې الله ډېر وګې شم ښه گزاره را سره او چې بیا وخورم شکر به ادا کړم دا د دوالو جهانو د سردار مبارک زندگی او جون دې نه علاوه حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمای من د نبی علیہ السلام آل نم کو شهرا و ما نستوقد بنار یو یو میاش په دغه په نغری کې اور نه بلیده اور
سبب مخوالل اسودان کجورا او با پریبا مخوالا گزارا کول خطبا یا چه سشینو ولی بن رست زمانه که خمالو نریر شو خیبر فتح شو بنو نذیر فتح شو بنو قریظه فتح شو ده مدینه منوره پا گوان که و پخوا که دومره مالو نرازه که ده حد نو نو بیا ده لوگی جنواله تیره دانه چه مال نو مالو دولت دیرو دلوگی جن دے بیا والے تیرہو زمارونو امدتا ہوئے عائشی صدیقی رضی اللہ تعالی عنہ حال عبداللہ ابن زبیر دیکھ رہیو دمکی مکرمین مال رو لے گلے بلا دیر ہمیں وطر رو لے گلے دیر ہو جوا نمازیگر وقتو آگا خدمتگار تا ہوئی علا شاب علا ویشا اعلان ہو کچھ سمان بسکنان غریبانانی طول اللہ سے دروازے سے رو درے گے پلپو لپو بیغا دیر ہم را غشتل او خلقو لبی ورکول طول خلاص شو نما خام بانگی وی خادمی تا بوی دخوراک سروه چی روجه بیمات کن وی سه دل رولم وی گور بلا روپه دل رالی نو طول دیو ویشلی نو یو روپه با دی پکی پریخی و دو با دی پکی پریخی وی نو پاگی با مزدل روجه مات کلو نو روجه مات خوب دی کلو نو خادمی تا بوی چی اس را تا بین وقتی با دی را تا یاد کلو کن زان تا یه رو گون چه مال راغه دومره سخا پکی و چه زان تا یه رو چه بگاله برو جماعتم سشتاو کسی نشتا دی لانه چه مالونه نو عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنه خقافی مالدارو مصعب ابن عمر پلار روان دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه وطو قتل دا مصعب ابن عمر مخی دیر مالدار سالیو دومره مالدارو چه یو جولا بے سارا چولا یو بے مازیگر چولا او دیر خشتا جن دی تیر کرده دی دا سه جامعه به اغسطلی چه پتول مکم و کرنمه که برادر جامعه پچان جامعه چان اغسطلی یو یو جوله به در زرگون در همو گلکاره با پیشه بیوی دا سه در ناز و در نعمت جنده تیره او چه معمولی به جامعه لگا غندیم زلشوا فورا به خیراتی برگر دا افتین و دا میاشتین زیاد دیو جوله نره تیره کرد دا سه جنده تیره کرد دا خور و خیگونه به زان ساته چه معمولی به جوله خیره نشوا خوره په پریوته زرب کور درنه وته بل به بدل کړ مالدار چې کله مسلمان شو نبی رسول الله مبارک ناس ته دا مصعب ابن عمر مخ کې تیر شو نو نبی رسول الله مبارک او جل سترګو کې وخیرانه چا ورته ویل د الله رسول وینه مصعب اغه د مصعب اغه زور جن مې یاد شو دی اوسنی تم ګورم لکه چې تیر شو نو دو سادر په سرو سپلش لیدلې وی دواله صادرونه یو د کمیس په ځای یو د پرتوق په ځای هغه شلیدلي و غټې غټې ټوټې وته لګېدلې نو ماته هغه جنیات شو چې څومره د نیاز بینتوب او د نعمتونو ژوند یې تېر کړی د دا جوړې سره خو دې جنګېده به نه که دې جوړې سره بله د جامه و جنګېدلې هغه جامه به خیرات کوله او نن یې داسې جامې چولې دي دا یې سپلی چولې دي زوړ ژوند او نوې مې رایاد شو نو جړا راله در صحابه کرام و زندگی و راقی جندو نرونو جند دنیا دی پوری می خبر کولا که در مسلمان جند با مدق جندی استاسو باید چه مال دولت بخنی نه خشید خو سلی که لگه نشه پیدا کهی سلی لگه در اللہ نباقی کهی او کم مال چه سلی نه اللہ یر نکی صدقه پکی کهی خیرات پکی کهی زکاة پکی ور کهی جمعه سره خیګړه کوي گاونډي سره خیګړه کوي حج له پکې دي عمرې له پکې دي دا بد نه لري اخره عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه صحابي دي او چې کله وفات شو دونه مالی او دومره صحابي دي چې وفات شو سلور خځې وي نو یو خځې وي وي مال نقد مال کې لګي غون شیرا کې نه پاسونو کې خپلې سغواړم اسونو کم نغوارم او خانو کم نغوارم گڑو چلو کم نغوارم کورونو کم نغوارم زبکو کم نغوارم مریانو کم نغوارم بس دی نقد مال کی مال لگ شیرا کیا دی نقد کم طول مرا کیا لگ ہوندی را کیا نردی دو دیر شم ایسا کیا دا لکر سوی چی اولاد وی او دی مرشی نو دا خزو اتم ایسا کیا گی او چی خزی دوی نو اتم با پی تقسیمی گی پا دواو خزی سلوری نو دا اتما و پا سلورو تقسیمی گی نو اتما ایسی دا سلورو خزو که دا نو دا یوی خزی دو دیر شم ایسا که دا دو دیر شم ایسا دا یوی خزی که دا
نو دا خو مختلف صورتونه دي. دا خور خداس خور چې مړ شي او روره پاتې شي نو کله دې خور بچی وي نو بیا د روري څه نه کیږي. که پلار وي بیا هم د رور نه کیږي. که بچی زامن اني زامن او پلار اني بیا د رور باقي چې څومره مال یې هغه د لونو نه او د مور نه د هغه بیا د رور کیږي. نبی داس مسلې لګي چې د هغې پوره تفصیل نینو ګران یې لګو. نو حاصل دا دی چې دو دیر شمه ای سره دی یوی بی بی که ده ناغوی چه زهر پورا دو دیر شمه نگوارم لگر آکه اون پا مرایان و نورو که نگوارم نقد مال که گوارم نو اتیا زر پونده والا ورکلن دینار دسرو زرو سکن دینار اتیا زر دا اتیا زر دا غیب دو دیر شمه هم نوا دا نقد مال که لگه هونده والا ورکلن دونو مال دارو حضرت عثمان رضی اللہ نو مال دارو د نبی هم په جون کې مالدار دی او ته نه کې د ولی مالدار ولی ته تبوک چې کله غزا و وی چنده راولې عثمان رضی الله عنه راغې وی د الله رسوله د درې مې سه لخر ټول سامان زما په ذمہ درې مې سه لخر هغه او خان او د هغه غا ټول سامان جن نبی اسلام دې ډېر خوشاله شو بیا راغې وی سب د نیم سامان په ما بیا راغې وی سب چې څومره لخر دې ټول سامان جن په ما نبی علیہ السلام او فرمائل عثمان چیزا نن پسا عمل کی دی با جہنم تا نیر جنت تا بدی نو مالدار ہو کنا نبی علیہ السلام پہ دین کار نرے گئی دوری مالداری مالداری گناہ نرہ بلو خانیو دا دنیا گڑ چیلے وی دا دنیا زمکی وی دا دنیا جیدادو لو شروع لکر پہلی نو دا خواسی نی صحابہ دا نبی علیہ السلام پہ جن کے دیر صحابہ دیر خو مالدار مالو نو خو یرا دا اللہ حق میں پکے ورکاو مالداری اغا مالداری دا اللہ خواخا دا چی تا پکی دا اللہ حق ورکی زکاة پورا ورکی صدقہ خیرات پکی کے زمان سا مالداری دا پا خواب جمعات تا خلق و جمعی رش پی اگر روڑای خورا طالبانو لکن بزا قسم خلاص شو جمعش پر روکو پانچن برا روکو چارشن برا و آخر خلاص شو خلق زنانو کے یو پوٹے دا صدقے سوچتاز خزو کے خواخد منزان تراوانو لی ار څه ګډوډ شو قسم دی کوم خیراتونه چې پخوا خلکو کل خدای شته چې خلک به آباد وو خوشحاله به وو سکون به و اطمینان به و کور به جوړ شو د محلې خلک به یې راغون کړل یاره برکت ته پاره یو ختم خو پکې وکړو خلکو باندې به مړی ډوډۍ وخوړه غریبانانو به مخوړه مسکینانو به مخوړه جیسه داسې ده کنه طالبانو به مخوړه دعا به یې ورته وکړله بختور به وو صاحب هغه سیستم بالکل خلکو ختم کړو من خلق و تواوی چی طالبان مولیان مرا غوالی پا خبلا پا کنا ختم ہو کن زگرانا در تکن را غوڑ جنن سبا قرآن شریف پر چالا ورزی هر محلہ که قرآن شریف خلق و لورزی قرآن شریف ارچا تا دا غده دا یاد دی قرآن حکیم حافظانم دیر دی دا حافظانو نے علاوہ چی دینو اسم خلق و لپنازر ورزی که او سلی لانو کی جای خلق دا مازیگر دا باندن پتول لازے من کر دا غده دا مریض دی یو ختم ہو کو من کرا راغون شه کورم جوړ کو لک تلاوت بو کو دا آداب ولاند تلاوت کی خدا چې په جمع خلق راغون شه تلاوت کی نو په زور زور دی ټول نه وای رو بو چې یو بل قران شریف نه وری ها طریق په آداب دی ګوره صدقه کی خیرات کی کور بختو شو بیماری به رب العالمین لري کی بس هغه شوس مون پرې خیر مال مالداری خشې دی خو چې الله حق پکې ورکه مال خشې دی چې صدقه پکې کې مال خشې دی ته پکې دا الله کور لاله شي زکات پکې ورکې مجاهدین سره امداد کینو مالداری څه ګناه نه او کنه دا پکې نه مالداری د الله تعالی غضب او قهر دی الله دې ما هغه مالداري نه ملو ساتي دی قهر او غضب دی خبره مې نه دی پوره کوله چې د دنیا کمال دی او که دولت دی او که د دنیا رزق دی او که جامه ده او که کوټه او مکان دی دا ټول چا په اختیار کې دی نه الله دروغ وی رښتیا وی نه دوکه کوي نه الله تعالی سره دا سیزونه دا ده چې کم بشي په ورکول دا نه کمیږي دا زیات دی نو مسلمان به بیا د الله تعالی د خواهش مطابق ژوند تیروي دلته به په تکلیف هم راځي خامخا به راځي بیماری به هم راځي تنګي به هم راځي تندستي به هم راځي مالداری او مال او دولت پم راضی په هر وخت کې به مسلمان په خپل ځان داسې جون تیری لکه د جیل خانه جون نه نه چې ني مالدار دی نو دی به خواهشات او نفسانیو پسې منډه تللی به وي نه لکه د جیل جون به تیری
اخیرت به خیده خوشاله وي او دا کافر جندل ته خدا خوشاله وي دا ته ویل کچې ته د دنیا جنتونه ملو دي د دنیا د هغه خو اعمالو بدل دلته الله ورکي اخیرت یې برباد دی او تباه دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم پلار روان یو ماشوم جاله دی. نبی علیہ السلام مبارک ورتا ونږدې شو بچې ولې جاله وی پلار منشته یتیمی دی ماشومانو ته ګورم چې د دې ماشومانو نورو جامې شته او زما جامې نشته خیرنو جامو کې د نورو بچو جامې شته خفه کېږه ماشوم د نورو بچو نوي نوي جامې دی زما د ملګرو اچولې دي نو په دې جاړمه چې ارمان که زما پلار جام دی وی نو مال به هم نوي جامې اغوستې. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لکه ډېر زیات رحم زرې بوته کورته او حضرت د ام المؤمنین ته ور بوته بیبی ته او شابه د دې جامو انتظام وکړي پاکې جامې یې ولې نبی راوړې. پخوا خو به خلکو د پرتوب په ځای به اعلان و لکه حج چې سوی عمرې لري او د کمیس په ځای به یې څادر پاو دا دوه څادرې مزیدارې خشته دوه څادرې ولې راغوښتلې او دوی بچی به یې ورکړلې او زه بچی بار بچو سره لوبې کوه نو چې بار راووت نو خوشحاله او خندلې ډېر زیات خوشحاله. نبی علیه السلام مبارک پرې راغې وی بچی څنګه وی دا نه محسوسوم چې زما پلار مړ دی یتیمې چې د رسول الله مبارک غوندې مشر زمونږ دی نو مونږ یتیمانان نه یو زمونږ پلاران جم دي دا ګورې حقیقت اوس هم په کار دي کله چا په ګوان کې یتیمې هغې له جامې والې کله چا په ګوان کې یتیمانان او غریبانان یې استا وس کېږي نو چې خپلو بچو له الې هغې له والې په ماشومانو رحم وکړې رحم. یو حدیث کې راځي من لم يرحم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا فليس منا څوک چې د ماشوم په سر د رحم لاس نه راکاږي او د مشر قدر نه کوي نبی علیه السلام مبارک فرمایي دا زما طریقې والا نه دي. پیغمبر علیه السلام مبارک سره ماشوم سیده حضرت زید بن حارثه رضی الله عنه چارا تختولیو حضرت خدیجه رضی الله عنها ته وقف شوی او بیا خدیجه رضی الله عنها پیغمبر علیه السلام له ورکړه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځان سره اوسو نو یوې دې د چانه ماشوم پخوا به د امریان خرڅېدل نو خلکو به د ماشومان تختول بیا نه به وتختو مثلا کراچۍ ته هلته به بازار کې خرڅ کړو او به تختو کابل ته هلته به بازار کې خرڅ کړو نو دې د مور او پلار نیازبین بچو او مور او پلار یې امیرانو ډېر مالدارو او ډېر خوبصورت او حضرت زید چرا تختول خرسو خرسو په یو بل خرسو ده خدیجه رضی الله عنها تر ورسید او خدیجه رضی الله عنها پیغمبر علیه السلام توقف مور به پس جلال چغی به والی او اکثر به ده زن سر ویخته استل چه نور براو خط نو ده مور به ده نور تر علاو بدری ده ای زیده چه تبا نور تا ولاله و کسوری تبه که باران بشو نو مور براله ده باران شو بو تا بودری ده او زید بچیا چې پتا به د باران دا شیبه وریږي او کنه ته بچی ته غاړې ته داسې دا غر ته به وخته او چغې به یې والي جلل به کنه ازبین بچی چانه څوک وتختی او زمانه د غلامانو نو په غلام څوک چته پروا ساتي. حج لسه کسان راغلي دا زید یې ولیده تپوس هلکه ستا زید دم دې ویته او د حارثه زوی ویته او و تا پسې خو مور او پلار دې جلې چغې درپسې وه چې مونږ بچی چا تختولې یو رو چې هغې لاړل واپس مور او پلار ته یې ویل الوی ستاسو بچی خو مونږ پیدا کړ کوم ځای دی په مکه مکرمه کې یو سړی دی فلانکی نوم دی هغه سره دی زویر یې ویل هغې حاجیانو له ورکړل ورور یې زیات خوشحاله شو او د هغه ځای نه یو وفد راولېږه مکې مکرمې ته بلا پیسې ولا ورکړې چې دا یو سه او مونږ له خپل زوی راولی. تپوس یې کوو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خواله راورسېد پیغمبر علیہ السلام پکې ناستل نبی علیہ السلام له مکه مکرمه کې او صفتونه یې له پیغمبر علیہ السلام شروع کړل چې تاسو د عبدالمطلب اولاد او د هاشم اولاد ډېر ښه خلک او ډېر عزتمن خلک یې خلکو سره ښېګڼې کوي خلکو سره احسانونه کوي د خلکو خیال ساتي صفتونه کوي. نبی علیہ السلام مبارک ورته فرمایي وی چل څه دی څه غلط هم دې ما پوه کړې وی صاحب زموږ یو بچی دی او مونږ چا تختولی دی او هغه خرڅېده خرڅېده تاسو لاره رسېدلې
سیب پلار و پس جاڑی مور و پس لیوانی را چگه وی او ده ده مور ده سر ویخته دی منتاله را اولی دی چه مور ده سر نویخته باسی او مور ده پشیرون ده پل بچی پس جوڑ کلی دی نو منتاله را غلیو ارس عمر پیسه چه غوالی منگه در کهو خوطه میرا بانیو که ده بچی منگ لرا که وی سوک ته وی زید دی وی ده خواسان خبره زاغ را غوالم نو که اغا تاسو سرطه نو یو پیسه ده ننالم تحفه تحایب داله را اولی ده ننالم مفتی دان سر خیراتی بوزه او که اغا نتو نو من بنو هاشم قبیله چه زمون نسوک زینه نو گوری منگه پزور نشرو بس پا اغا با اختیار ده غور پریدو اغلا با اختیار ورکو دی خوشحاله شو دی زمون بچه ره من سر با ولی نزی او بیاج دمور اغا جلاو فریاد وطا ورو پا من ده برا سر دی وی سب ٹکتا وی پا دیس فیصله ده نبی علیه السلام ورطا وی بلکل زیده رو گفت زیده دا پیجن او جی دا سوک دا نتر دی دا پیجن دا سوک دا پلان که دا پیجن تولو پیجن خب چه دا را غلی تا پس تا بوت دلوان مور در پس خپا دا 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 مور دا سر وی اختلی چه تا پا غم که زن نیستی دی اشیرون وطا وی چه در پکی وی جانی نو تا تاز دوی لور کم تا میرا بانیو که دوی سر لار شو زید پا جلا شو ولی ویز خود دوی سر نزد ما ولی اللہ رسول مور کوا نزم وسا اغی و تاوی گورا تا خود مور پلار نیازبین بچه مور در پسی وی نه دا مور ملاقات لبا لار شم دا پلار ملاقات لبا لار شم او دا خپل خاندار ملاقات لبا لار شم خو مستقل نزم اغی و تاوی دا مور جراتا او دا دلتا غلامی مرئی زان لیا کده نبی علیہ السلام نا دا مرئی توب جن خوخه ال تخو امیر ای پلار دا امیر دے او تا دا بادشاہ جن پرے دے دا مالدار جن پرے دے او دا غلامی جن دے اختیار ہے حضرت زید ابن حارثہ و تسوئے او مال اللہ دا رسول اللہ مبارک اندی پلار را کرے دا پا حارثہ سکو مال اللہ دا حضرت خدیجی پشان مور را کرے او دا حضرت فاطمی و دا زینب پشان خوین دے خدا را کرے و دنیا دا خدا که دا طول دا دنیا طاقت یو خواکے او دا سے پلار او دا سے مور بلخواکے تو دنیا دا خدا که پری خودو تا تیار نہیں و دا نبی علیہ السلام گننے پلار پریدم دا خدیجی رضی اللہ عنہ گننے مور پریدم دا فاطمی رضی اللہ عنہ پشانت خور پریدم دا غلامی جن خواکے او پلار نیازبین کور لنزی دا مور جلا لنزی او دا نبی خدیجی رضی اللہ عنہ غیش خواکے دا ولی دا نبی علیہ السلام مینہ واسا محبت و اغتا پتا و چه دلتا سونا ما سرمینا دا دلتا سونا دا ما ایزت تی باس نبی کریم زم اعلانو که وی اے قریشو دا نن پس با زید ابن حارثه نوائی دا بنوائی چه زید دا حارثه زوی دا نن پس بوائی زید ابن محمد صلی اللہ علیہ وسلم چه زید دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بچه باس زما زوی پا زوالی نو یا قرآن حکیم که رستو اعلان راگی چه پردی بچی تا بخپل بچه نوائی اسے وقت ویش بچے بچے خدا بنوے چی دادا ما یقینی بچے رہے دا سے بنوے نو بیاد آغینا ممانعات لاغے خو ورا دادا پیغمبر علیہ السلام دا حضرت زید سرمینا محبت شفقت چی اگر خپل پلار پرین خواد نبی علیہ السلام واغشتا خپل مولی پرین خواد دا پیغمبر علیہ السلام غیگی پرین خواد نو مسلمان لپکار دی چی اگر پا مخپل و ماشومانو گوری رحم کئی پا خپل سو دا مسلمانو پا ماشومان رحم پیو کے دا یتیم پا سر چی چال لاس راخ کر ویلو دا حدیث الفاظ دی چاچے دا یتیم پل سر لاس راک کے جنتی اگٹا اللہ بولا جنت ورکی نو کپا گوان کی یتیمی جامی یعنی جامی والا والے نو یتیم پل سر با لاس راک آگئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا پخپل قرآن حکیم کے اللہ فرمائی علم یجد کا یتیما فآم اے پیغمبر تم یتیم ویکن نمون دلے اوٹے کانا درکڑا ابو طالب او بیاد عبد المطلب غیق لمبوت نبی عروس توی اما الیتیم فلا تقهر گوری پام کهو چی یتیم تا غصاو نکی پتان دا یتیم دور تیر شوید نو جناب دا پردو یتیمانانو خیال ساته لیکن یا اللہ دا آفات و بلیات و مسائب و فتن و غمون نا پامن کر ساته جی دعا بگدک ما خواد دعا بگدکو کنا اللہ دا قبول کی الہ العالمین خدای جسوک مریضان دیتا والا شفا والا زمان پر لکھے لکھے یو سو ملی شیوی دی خصوصا زمان گا شیخ صاحب دا نظر گولا نظر گولا شیخ صاحب دیر خسر حقیقت داری انتہائی خسر او دیر نیک سر او گولا اللہ و لکمہ
غور کړه مرګ ورکړه چې خبر شم رب العالمین دې مغفرت نصیب کړه او په دې دار آباد کې دغه مور وفات شو نذیر وفات شو تاسو څنګه کاږي هغه څنګه وکړه چې له مغفرت نصیب کړي نور چې څومره مردگان وفات دې الله دې ټولو بخښي مریضان ته دعا وکړه هر کور کې مریض پروت دی یا الله دعا وکړه الله تعالی نه دعا وکړه یا الله تعالی مریضان له شفا ورکړي او چې څوک مریض مشرف پکا یا نور څوک ماجور دی الله دې ټولو له شفا ورکړي الله تعالی څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي الله زموږ د حلال رزق نصیب کړي الله زموږ په زړه کې د خپل ذات او د خپل لچلو د قران مینه واچي رب العالمین تم دا دوالو جهانو د غمونو نو ساتي په دوالو جهان کې د خپل قهر او غضب نه محفوظ ساتي او دوالو جهانو خیر هم نصیب کړي په دوالو جهانو خوشحالي نصیب کړي الله تعالی زموږ دعاګانې قبول کړي خدای چې څوک حاجت مند وي څه حاجتونه په زړه کې وي الله حاجتونه ورته پوره کړي یا الله تعالی زموږ د ټولو مسلمانانو اتفاق او اتحاد نصیب کړي او الله تعالی چې څومره مجاهدین کوم ځای کې جنگي کې کامیاب کړي الله يهوديان شو یا نصوارا شو چا چې د نبی اسلام نه ناموس پورې خندګانې کړې دي الله دې په خپل قهر تباہ او برباد کړي مسلمانانو لفتح عظیم ورکړي اخر وخت په خپل کریم نصیب جل اله الا الله محمد رسول الله.